لمنبره تر مرچله تر چناره سشوي سشولي د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره. خلک وایي خطه او بریته او لاس په کار دی، خلک وایي خطه او بریته او لاس په کار دی، استا یعقوب د هیواد لوی سپه سالار دی. سلامونه ارواخات جلالالدینه، سلامونه ارواخات جلالالدینه، هیر مې نه یې بدرودینه تر سنګینه. کتیبې ورپسې ګورم نادرک دی د برجان او د عدولا قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم. وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم رانه ورکې په هر لور در پسې لاړم. وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه، ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه. د ملا نه د انصاف تله کږه شوه، دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي، ځینې ځینې یې ګونګیان او څوک کاڼه دي. وا زما د پلار مې نیکه میراثه کوره د پښته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره. کموم دې کموم دې بېغلتوبه، زړوم دې زړوم دې. ما بېګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود، ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود. سر خوړلی یې بې لارې په لارشه، اللهو للی للوشه په قلارشه. خو ای خبردار شئ، خبردار شئ، بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي. خبردار شئ، بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي. هر لومه هر یو دام د دا دې خامار دی، حملاور په هر یو کلی په هر خار دی. زه پاچا یمه ملنګ اخلمه داسې، زه د زړونو نه قلنګ اخلمه، زه د زړونو نه قلنګ اخلمه داسې.